سمير شادبات كيش وري عشين شادبات دوني شاني اسمي أليسا أرجي باكستان ما قجي يقين شادبات بسم الله الرحمن الرحيم قدر منو كتنكو قلنو ما شمانو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته پروگرام دے داخل کو گک تاسو سره خپل غک شریکول غواړی زمانو ماسم دے جو کلاس 5 کیم او پنځه روزی منسلی او پیغام ٹی وی دے چینل لے اسلامی چینل لے زما کور کے والد سے بول زما دا ہاشم نوم دے پکی جی کلاس کیم ما روزانہ دے نسل زمانم دے احمد جو پسلورم کلاس کیم او ما دو روزی دے کرلا دو روزی نیولی دی زمان نوم عبد الله دے زبر کلاس 5 کے سبق پین او دے کال میں 13 جی ان ول دے 13 او جو کوشش پکم چینو جی بن سو اب دے شے کال کے یوں نے ولے یوں بھی اس نے بنا بسم الله الرحمن الرحيم د ټول مخ ته خوځو د پیغام ټی وی نمائندگان ته خوشامدی دی او شکریا ادا کوم چې زموږ سکول ته رالاله او د ماشومان له مختلف ته پوښتنه وکړه زه په دې باندې ډیر زیات خوشاله شوم چې دا دوه ښه پروګرام دی چلے او پیغام ٹی وی اصل کې نوم هم دا دی چې را غوي د اسلام پیغام چې کوم دی نو هغه خلکو ته رسېږي ډیر ښه اقدام دی او کوم چې دی رالو دا ته پوښتنه وکړه نو یقینا چې تاسو به د ماشومان نه هم اوریدلی خو مونږ د دې کې بھرپور هر ورځ مونږ دینا د مانځه ته پوسو د سپارې د سبق ته پوسو د مونځونو ته پوسو دا شان روزه نیول دا کنه د نیولې مونږ دې لا آلډي چې کوم دینه هغه ذهن سازي کو چې را دې چې کوم دینه د اسلام د اشعار سره د اسلام له سره واقف شي او دې ذهنونه چې کوم دې هغه بهترین جوړ شي آجی ګران کتونکو تاسو په تل خپل ماشومان دلته ګلونو ماشومان راغلي دي سبق هم وي د سره سره روجی هم نیسی چا یونی ولی چا دونی ولی خپل کوشش کئی دو پتا سنو پا دیدی جادت گوڑا ما ممتاز حسین پیغام ٹی وی تانا بای دے ملا کرن